زمون رو مخته یو ډیر عظیم مثالونه موجود دي. ابو الانبیاء ابراهیم علیه السلام هغه عظیم پیغمبر دی چې هغه اول العظم پیغمبرانو کې دغه شمار کیږي، او هغه عظیم شخصیت دی چې هغه د توحید یو ډیر عظیم داعی و. د ده سیرت واقعات مشهوره دي. د دې باوجود دی دا دعا کوي چې وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام، او دغه سي نور پیغمبران یوسف علیه السلام چې کم وخت د ده دا فتنه ختم سوله، د دې جیل سره ووتی او ده د خپل والدینو د خپل ورونو سره ملاقات وسو، د دې بعد ده دغه تمنا کړې ده چې ای رب پر ما باندې داسې وخت مرګ راسي چې زه مسلمان یم، زه موحد یم. دغسې رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث دی د ام المؤمنین عائشه رضی الله عنها چې کوم وخت دې څه پوښتنه وسوه چې هغه کومه دعا ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به تر ټولو زیات هغه دعا کول، نو دا ورته فرمایي چې نبی علیه السلام به تر ټولو زیات دغه دعا کوله چې یا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. انسان دوو شانو ته ډیر سخت ضرورت لري. اول دا چې انسان خپل رب وپیژني او دا خپل دین وپیژني، او بیا یوازې د الله عبادت وکړي، او د دې سره سره دوهمه مهمه خبره دا ده چې د ده سره همیشه دا هم و غم ورسره وي چې څنګه زه پر دې دین باندې پر دې توحید باندې ثابت قدمه پاتې شم. دغسې قرآن مجید کې الله رب العالمین فرمایي چې يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. نو دا یو ډیره عظیمه خبره ده چې انسان پر دې دین باندې څنګه ثابت قدمه پاتې سي، څنګه د الله رب العالمین د عظمت هغه د ده په زړه کې دغسې پاتې سي.